ویب پاڼه جوړونکي ځوانان وایي دا ویب سایټ د حکومت او عام ولس دواړو لپاره ګټور دی، ځکه چې ورته په ژوندۍ بڼه د سیلاب په هکله تازه معلومات ورکول کیږي. سماجی فعال او د ټکنالوژۍ کارپوه شفیق گیګیانی وایي په بیړني حالاتو کې خلک کره معلوماتو ته ډیره اړتیا لري، نو په دغه خاطر مو دا ویب سایټ جوړ کړو. دی ویب سایټ په ذریعہ باندې چې کوم فلډ ریلیف ټیمونه دي هغه ته دا پته لګي چې کوم کمزې کې اوس ضرورت دی، د شلټر ورکولو یا د فلډ کیمپ یا د دس یو شمیر چې کوم کیمپونه دي دا غي ضرورت څه دي، نو دا فلډ ریلیف ټیمونه دا غي نه استفاده کول شي، او چې کوم سیلاب زدګان دي هم د دې نه استفاده کول شي چې هغه هغه ته پته وي چې اوس دې ځکه کوم کمزې کې لګیدل دي سیلاب پوزیشن څه دي. انجینیر ولید اپریدی وایي د سرکار چې کومې مرستندوی ادارې دي د هغې په ویب پاڼو یا خو معلومات کم وي او یا په وخت نه ورکول کیږي او ولس ته پکې د برخې اغستو واک نه وي ورکړل شوی. زیاتوي دی ویب سایټ کې ولس ته د خپلې سیمې په اړه د معلوماتو ورکولو اساني ورکړل شوی ده. ډېر خلک دا تپوس کوي چې دا ډیټا تاسو څنګه ویریفای کوي؟ نو جی موږ چې دی یو ارګنایزیشن د کوډ فار پاکستان هغه سره موږ کولابریشن کړی دی، دې کې چې انډیویجوال خلک لکه زه شوم تشوي هر یو قسم چې دی هغه خلک پکې ډیټا اپلوډ کوي شي چې کله ډیټا پکې واچي نو بیا چې د کوډ فار پاکستان سره ولنټیر الته خلک دي چې هغه ډیټا ویریفای کوي. د ویریفیکیشن پروسس نه چې دی موږ دا په خپل میپ باندې بیا اپلوډ کوو. موږ زره دی وخت 600-700 چې دی هغه پینډینګ ډیټا پرته ده او هغه زموږ ولنټیر چې دی هغه پهل 100% دا ویریفای کوي نو بیا هغه دا میپ ته اچي. pk.com نومې ویب پاڼه هرې نیمه غنټه کې 1500 کسان ګوري. دې مهال ځینې خلک خپل ډیټا ویب سایټ ته اچوي او بعضې ترې اخلي هم. په ویب پاڼه کارکونکی سویل خان نومې ځوان وایي په دې ویب سایټ کې عام ولس ته د هغه باوري مرستندوی ادارو معلومات ورکړل شوي دي چېرته چې هغوی متاثره خلکو دپاره مرستې جمع کولی شي. ا دې نه علاوه کوم ډونیشن کول غواړي نو ډونیشن لپاره یو لیست موږ ورکړی دی چې په هغه کې چې کوم اتھنټیک ډونرز دي دا یو لیست موږ دغه خلک ایکسس کولای شي. د سیلاب په وخت معلومات ورکوونکي د pk.com ویب پاڼې جوړونکي ځوانان وایي حکومت او یا نورې مرستندوی ادارې کې غواړي چې ولستا بیړني حالاتو کې اسانتیاوي پیدا کړي نو باید چې بیا د جدید ټکنالوژۍ کارولو سره اوږدمهاله تګلارې جوړې کړي چې د آفتونو په وخت د نقصان نه وژغورل شي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.